السلام علیکم ورګورو څنګه د ویډیو کې موږ وایو انګلیسي جملې خو د جملو کې موږ دوه ژبې استعمالو یا دوه ژبې د پخرم د جملې جوړې کړې دا غینم جوړې کړې د کم دی کوایټ او کوایټ پرنسییشن کې دوهونه به خېو شې خو معنی مختلف ده یو کوایټ ويل کې خاموش چپ تا اول کوایټ ويل کېږي کافی یا ډیر ډیر خونه او کافی ويل کېږي یا خره د دې موږ फरक کوو د جملو په ذریعه باندې لومړی مثال د واټر لوکس کوایټ دیپ دیر د واټر لوکس کوایټ دیپ دیر حل ته اوبه کافی ژورې ښکاری حل ته اوبه کافی ژورې ښکاری چې جو کافی یا ډېر ژورې ښه داسې هم ویلی شو بل مثال آی هاف کوایټ ا ګډ ریلیشن شپ with my parents i have quite a good relationship with my parents زه د خپل مور او پلار سره خورا ښه اړیکه لرم یا زېلېشم زه د خپل مور او پلار سره کافي ښه اړیکه لرم یا ډیره ښه اړیکه لرم نو کوایټ مطلب دی کافي او چا ته پوری رښتیاولي رښتینی دغه خې بل مثال د کار ستل لکس کوایټ نیو The car still looks quite new. موټر لا هم کافي نوې ښکاری. موټر لا هم کافي نوې ښکاری. يا وله چې موټر لا هم ډېر نوې ښکاری. I think he is coming but I'm not quite sure. I think he is coming but I'm not quite sure. زه فکر کوم چې هغه راځي مګر زه پوره مطمئن نه يم. حقیقت سره ټچ والینز دیوالې خیصه شو زه فکر کوم چې هغه راځي مګر زه پوره مطمئین نيم د چلډرن هیر آر کوایټ فرندلی وذ وان انادر د چلډرن آر هیر کوایټ فرندلی وذ وان انادر دلته ماشومان دیبل سره خورا دوستانه دي دلتا معشومان دیوبل سره خورا دوستانه دی کافی دوستانه دی ډیر دوستانه سي شوشو رښتینولي خي او کافی یا ډیر سره ټچ مطلب ده د ኢکوايت لکه زوز بل مثال ځنم ائی ستېټی کوايت ا لوت دی کافی ډیر درځوي نو داسی شوشو د رشتہګي سره ټچ خي ډیر والی سره یا کافی چې وحد اندازہ معلوم وي اوس رازو دی بل کوايت چې کوم چپیا خاموش مطلب دی لومره مثال هی واز ا کوايت شایمن هی واز ا کوايت شایمن هغه یو خاموش شرمناکا سړی و هغه یو خاموش شرمناکا سړی و دلته کوايت مطلب څه یوشو خاموش الته مطلب کافي الته مطلب خاموش دی We live in a very quiet street. We live in a very quiet street. Mang payodira kamoshakuchaki juanku. Bas kusiudiziat shuri paki. We live in a very quiet street. Mang payodira kamoshakuchaki juanku. Mang payodira kamoshakuchaki juanku. Usbal misal. Be quiet. Don't wake up your father up. Be quiet, don't wake your father up. बी क्वाइट डोंट वेक योर फादर अप चपशा प्लार दिलु खूब मर आवि खबा चाहिए वर्तो खोदल यानी खामोश थे बी क्वाइट यानी डोंट डोंट वेक योर फादर अप प्लार दिल खवा बल मिसाल एफ यू वॉन्ट कीप क्वाइट यू कैन गेट आउट इफ यू वॉन्ट कीप क्वाइट यू कैन गेट आउट که ته خاموش نشینې نو تکولې شي به هر شي یا که ته چپ نشینې تکولې شي به هر دنیا بیرن لاړ شي can't you keep the children quiet can't you keep the children quiet ته نشې کولای ماشومان خاموش وساتې آیا ته نشې کولای ماشومان خاموش وساتې نو دا وو د quiet and quite فرق چيو quiet ته خاموش چپ او بل quiet ته కాఫియా దిరందాదా.